আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু মারগরো লাজু কি স্টাস তো বাতার করো আও জোড় সে মারগরো তাদা ভিডিও কো স্টাস দারু খায়মাস স্টাস না কোলে সে দেখে মাস্টার কি জবরদস্ত হাসতা হাসতা ভিডিও গানি জোড় কই মারগরো বখন সমা যদি ভিডিও পর তারা ভিডিও শুরু কো موبائل کے بعد کہ ماسٹر مخ در مخ انسٹال کرے گی کہ ماسٹر بڑا اخلاص کے دوستان کو چرنے میں انسٹال کرے پلے اسٹور سے ہے انسٹال کا بولے شے کہ ماسٹر بڑا اخلاص ہوں دوستان کلم کہ ماسٹر بڑا اخلاص کے دیکھیں ماسٹر ڈسپلے پہ یہ ڈبل لازی دوستان دمو سر دو آپشن دی کہ یہ کریٹ نیو دے اور بل گیٹ پروجیکٹس دے تاسو پہ کریٹ نیو سمانے کلک ہو گئے کلم کہ کریٹ نیو مانے کلک ہو گئے دوستانو تاسو دلته ګورئ د یوټیوب لپاره ویډیو جوړوئ د انسټاګرام لپاره ویډیو جوړوئ همداشان د موبایل لپاره ویډیو جوړوئ زه د یوټیوب لپاره جوړوم په یوټیوب باندې کلک کوم او دې باندې یوټیوب باندې کلک کوم څخه وروسته په نیکسټ باندې دوستانو سره کلک کوم چې په نیکسټ باندې کله وکړو کلک وکړو دوستانو څخه به وروسته تاسو ته کیک ماسټر راخلاص شي دوستانو کیک ماسٹر اخلاص تاسو ګورئ دوستان چې د مو سره یوازې یوازې د میډیا کمانډ فال دی او د کیمرې کمانډ نو ټول کمانډونه په کیک ماسٹر کې زمو سره بند دي دوستان نو دې پر چې موږ نو ټول کمانډونه فال دي دوستان په میډیا باندې کلک کوو کوم دوستان چې په میډیا باندې کلک وکړي د څه خبرو سره تاسو دلته یو پکچر ته انتخاب کړئ پکچر وی ویډیو وی خپل ویډیوګان هم شته دوستان او خپل پکچر هم شته خو زه ورته لاندې دوستانه زه پکچر ورته انتخابوم دغه دوه پکچرونه دوستانه زه ورته انتخابوم کله مو چې پکچرونه انتخاب کړ نو بیک به شئ دوستانه او شاته به لاړ شئ نو تاسو ګورئ دوستانه چې درې واړه آپشنونه فعاله شولو هم لایر فعاله شو هم ریکارډ فعاله شو او هم موزیک فعاله شو نو دوستانو په دغه کې لومړی کمانډ چې دی هغه تاسو درخیمه چې دا کمانډ څه کار کوي دوستانو دا لایر دی دا موزیک دی دوستانو ټول کمانډونه هغه دی فعاله شو زموږ سره نو تاسو دوستانو په عکس باندې کلیک وکړئ عکس باندې مو کلیک وکړو دوستانو تاسو دا مینیو غټوم چې په عکس باندې کلیک پوکړو دوستانو څخه وروسته زموږ سره د کراپ آپشن راځي دوستانو کراپ آپشن باندې کلیک کول څخه وروسته موږ سره دغه درې واړه آپشن دي دوستانو غیر فعالې وي خو کله چې تاسو عکس منځ دغه لیکه راولئ دوستانو زه ورته وایم چې ما ته د لیفټ طرف دا غاړه خوڅ کړه عکس نو کټې کړه په دې بټن باندې کلیک کول څخه وروسته بیرته دوستانو خپل ځای ته عکس راځي او ته وایم چې هی طرف ته ما ته عکس کراپ کړه نو تاسو ګورئ دوستانو چې کټ شو په رایډو باندې کلیک کول څخه وروسته دوستانو بیرته عکس خپل مکتب ته راځي دوستان تاسو غواړئ چې دې عکس په منځ کې یو بل عکس ولګوئ دغه له تاسو کولی شئ په دغه آپشن څخه استفاده وکړئ تاسو لیدلی شئ دوستانو چې د یو عکس څخه څو عکسونه هلته جوړ شو دې څخه وروسته دوستان موږ سره بل کمانډ چې دی هغه د عکس شروع او د عکس پای د دې دواړو ترمنځ دوستانو اړیکه جوړول دي دوستانو دوار تصویرونو ترمنځ لنک پیدا کوي یعنی تصویر شروع او تصویر پای وروسته دې څخه بل آپشن دی دوستانو روټیشن او مایررز دا مایررز دی دوستانو تصویر اړولی را اړولی شئ او دا روټیشن دی تصویر کې تاولی را تاولی شئ دوستانو زه وروسته بل آپشن دوستانو زموږ سره چې کوم دی هغه فلټر دی فلټر کې تاسو کولی شئ تصویر د بیلابیل ډیزاین او رنګونه ورکړئ دوستانو زه غواړم دغه رنګ تصویر باندې پرې کړم تاسو لیدلی شئ چې دغه ځای څخه یې رڼا تیزیږي او بنده کیږي دوستانو تاسو
ګوره دوستانو چې رڼا د کمه کې او رڼا به هم تیزېږي دا کوم رنګ چې دغه به تیزه وده باندې او په نون باندې دوستانو هر څه بېرته ختمېږي نارمل حالت ته ځي ډن ما کلیک کوو د ډن ما کلیک کولو څخه وروسته دوستانو بیا په تصویر باندې کلیک کوو کله هم تصویر باندې کلیک کوو دوستانو د بل آپشن زموږ سره راځي اډجسټمنټ اډجسټمنټ کې دوستانو تاسو کولی شئ تصویر باندې رڼا زیاته کړئ ان تصویر څه روښنايي ورکوي او ته همداسې تاسو دوستانو کولی شئ بیکګراوند ته څه روښنايي ورکوي او د لاندې څخه تاسو کولی شئ بیکګراوند یو څه تیز معلوم کړئ او ورپسې دوستانو وروسته آپشن چې کوم دی په دې باندې هم تاسو کولی شئ چې بیکګراوند څه تیز کړئ نو په ډنګ کلیک کول ډن نه کلیک کول څخه وروسته دوستانو راځو بل آپشن دغه دی تاسو غواړئ تصویر دا شاوخوا چې کوم دی دوستانو دغه شاوخوا دا د تیاره کې راشي دا شاوخوا د تورې راشي او نور تصویر د صفا راشي تاسو لیدلی شئ دوستانو چې شاوخوا توره شوه د تصویر که نه غواړئ بېرته به کلیک وکړئ وروستی آپشن چې دی دوستانو هغه تاسو دغه دغه پراجیکټ د موضوع نوم دی زموږ سره دوستانو دلته هېڅ تغیر تاسو نشئ راوستی دا د پراجیکټ د موضوع نوم دی نو د دې څخه وروسته دوستانو بل آپشن چې موږ سره دی هغه لایر آپشن دی لایر آپشن هم موږ سره دوستانو هویه د دې څخه بل مخکې آپشن دی چې هغه تاسو در وښایم هغه دغه درې ډاټا چې تاسو ښکاري دوستانو دغه آپشن زموږ سره دی هغه مونږ چې کلیک کړل تر دوستانو دوه اپلیکیشن راځي یو چې دی ډوپلیکیټ دی او بل ډوپلیکیټ لایر دی دوستانو تاسو ته دواړه درښایم دې ته ډوپلیکیټ ویل کېږي دوستانو دغه تاسو چې ګورئ دته ډوپلیکیټ ویل کېږي دوستانو اوس درته ښایم چې تصویر مخې ته دې راشي دوستانو تصویر لاندې نه راځي ځکه ته شي تصویر مخې ته هغه تصویر راغی په ډوپلیکیټ باندې په ډوپلیکیټ لایر دوستانو په ډوپلیکیټ راغی تاسو کولی شئ دغه تصویر لاندې راولئ لاندې تصویر څخه دوستانو تاسو زه ښایم دغه ځای کې تصویر زه غواړم چې راشي په تصویر باندې به کلیک وکړئ دوستانو او په ډوپلیکیټ لایر باندې به کلیک وکړئ تاسو لیدلی شئ دوستانو چې په ډوپلیکیټ لایر موږ سره خلاص شو دي خو دوستانو ته نورې آپشن موږ سره پاتې کیږي دغه آپشن تاسو په تصویر غټولی او ورکیا کولی شئ پاس تصویر باندې روټیشن کولی شئ زه وروسته دوستانو کراپ آپشن پاتې وایم ما مخکې کار کړی تاسو دوستانو ورپسې چې دی سپلیټ ان زومینګ سکرین دی دوستانو دلته تاسو ټول سکرین راښودلی شئ د تصویر پاس برخه تاسو ښودلی شئ دلته یې ښي اړخ ته ښودلی شئ تصویر دوستانو او دلته یې چپ اړخ ته ښودلی شئ تاسو کتلی شئ چپ اړخ ته تصویر دوستانو ښکاري تاسو او دلته دوستانو لاندې برخه کې تاسو تصویر په دې بل آپشن کې دوستانو په لاندې برخه کې نو زه آپ غواړم یو هم نه غواړم او په ډن باندې کلیک کوم ډن څخه وروسته دوستانو بل آپشن چې موږ سره دی هغه روټیشن دی په دې هم تاسو کار کړی بل انیمیشن دی انیمیشن معنا دوستانو کله چې تصویر شروع کیږي یعنی ویډیو شروع کیږي او تصویر راځي نو په کوم شکل باندې راشي نو ښي طرف څخه راشي د چپ طرف څخه راشي انیمیشن معنا دا چې تصویر په کوم اړخ باندې واوړي لومړی شروع کیږي دوستانو دوستانو چې ښي اړخ څخه راشي خو په صفر اشاره پنځه ثانیو کې ما هم ډېر شیان شته تاسو کولی شئ چې هغه ورته هم انتخاب کړئ ستاسو خپل چوایس دی دوستانو په ډګ باندې کلیک کول څخه وروسته بل آپشن زموږ سره دوستانو دلته راځي هغه چې دی دغه تصویر چې دی هغه تاسو ته په کوم شکل باندې په دې ویډیو کې وښودل شي زه ورته وایم چې د باران په شکل دی وښودل شي د رنګ په شکل دی وښودل شي نو په هر شکل چې تاسو غواړئ دوستانو دغه د باران په شکل باندې تصویر په ویډیو کې را روانې وي او زه ورته نن انتخابوم چې نه په یو او په ډن باندې کلیک کوم دې څخه وروسته دوستانو بل آپشن چې موږ سره دی لایر باندې کلیک کوئ هغه آؤټ انیمیشن دی نو کله چې تصویر مخکې انیمیشن کې چې هغلته تصویر چې را داخلې ده په کوم شکل آؤټ انیمیشن تصویر چې ختمېږي یعنې بل تصویر شروع کیږي نو هغه په کوم شکل دوستانو راشي نو زه ورته وایم چې هغه دې پاس وخیږي دې څخه وروسته دوستانو موږ سره بل آپشن دغه آپشن دی تاسو ښکاري دوستانو کې آپشن دی په دې باندې تاسو کولی شئ تصویر بیکګراوند یو څه تیز او مانده کوي دوستانو تصویر بیکګراوند تاسو ښکاري تاسو لیدلی شئ دوستانو چې تصویر باندې بیکګراوند تیزیږي او مانده کیږي رڼا نو زه ته دا آپ کوم دوستانو او په ډن باندې کلیک کوم
پړان باندې کلک کول څه ورته تصویر کلک کوم دوستانه دلته د کراپ آپشن دی دوستانه په کراپ آپشن کې څو کمانډونه موږ سره تاسو کولی شئ په اسانۍ سره تصویر کراپ کړئ دې څه ورته دغه کمانډ زه آن کوم دوستانه هلته موږ سره شپ دی شپ نوم بېلابېل شپ نوم کې دغه تصویر زه راوستلی شم دوستانه غواړم چې په مڼې ایپل شپ کې راولم همداشنه غواړم چې په سرکل کې راولم او یا هم په سټار کې دوستانه تاسو کړه لیدلی شئ چې په هر یو شکل کې تصویر راتللی شي زه ورته نوم انتخابوم دوستانستي او په ډنګ باندې کلک کوم په ډنګ باندې کلک کول څه ورته دوستانه په لایر په تصویر باندې کلک کوم او غواړم چې تاسو بل آپشن درخیم دوستانو الپا اپیسیټي چې د دې باندې تاسو کولی شئ تصویر چې کوم تاسو لایر لګولی وي دغه تصویر شاته بیکګراوند تصویر تاسو ښکاره کولی شئ یعنی رڼا پتې تر څو شاته تصویر هم ښکاره شي او مخکې ته تصویر هم ښکاره شي دې څخه وروسته دوستان بل آپشن چې دی هغه فلټر دی فلټر باندې تاسو دوستان مخکې د مخکې نه کار وکړئ تاسو تصویر رنګونه بدلولی شئ دې څخه وروسته دوستان بل آپشن اجسمنټ دی په دې باندې هم کار کوي دوستانو دې څخه وروسته دوستان بل آپشن چې موږ سره دی هغه دا بلندنګ آپشن در څنګه تاسو کې چې تاسو یو تصویر په پاسه بل تصویر راوړی واړ شي دوه تصویرونه موږ د یو رقم ښکاره شي دوستانو نو تاسو ته بېلابېل لږه انتخابوی شو دلته کپیسیټي چې کومه ده هغه ورته انتخابوی شي دوه تصویران موږ ته ښکاره شي دوستان تاسو زخیمه ګوره چې تصویر مانده کیږي او تیزی ګرنګ پرې تاسو لیدلی شئ دوستانو هر یو آپشن خوښي ده ستاسو خپل چویس دی چې هر یو انتخابوی دوستانو دوستان په لار باندې کلک کوم او په لار باندې کلک کول څخه وروسته دوستان دلته بل آپشن زموږ سره چې دی هغه پراجیکټ نیم دی دا مې هم تاسو ته ښودلی دی دوستانو نو دوستان دلته ډېره زه به درې ډاټو باندې کلک کوو دوستانو بیا موږ سره آپشن چې موږ سره ډوپلیکیټ یعنی لایر ډوپلیکیټ یعنې لایر ډوپلیکیټ لایر لاندې ډوپلیکیټ باید راشي دوستان تاسو لیدلی شئ چې لایر لاندې ډوپلیکیټ موږ ته درې مکس هم راغی دوستان باید دا باندې کلک کوم او برنډ ټو پرنټ دوستان دغه تصویر چې دی تصویر شاته دی بیا شاته تصویر چې دوستان هغه مخکې ماته راوړه تاسو غواړئ چې دغه شاته تصویر تاسو دوستان ګورئ د شاته تصویر دی هغه موږ ته نه ښکاري زه دلته په برنډ ټو پرنټ باندې کلک کوم دوستان دغه دی مخکې ته راغی تاسو لیدلی شئ برنډ ټو فارورډ بیرته شاته ویسه او دلته بل دوستان دی سنټرلایزیشن دی یعنې دا تصویر ماته مرکز ته راوړه دا بل باندې هم دوستان تاسو کولی شئ تصویر مرکز ته ویسئ یعنې تصویر د ویډیو په منځ کې ولګوئ دوستانو دوستان دغه د کی آپشن دی تصویر تاسو دلته بندولی شئ یعنې دې تصویر کې به هېڅ تغییر نه راځي چې په کی باندې کلک کوئ او په ډنګ باندې کلک کوئ نو په تصویر کې به هېڅ څوک د دې ځای کې تغییر باندې نشي راځي په ډلیټ آپشن سره دوستان تاسو د یو عکس انتخاب کوئ او په ډلیټ په کلک کوئ نو زه دغه عکس انتخابوم دوستانو او په ډلیټ باندې کلک کوم نو په ډلیټ سره دغه تصویر ختم شو دوستانو بل دغه دا هم د کی په ځای کار کوي دوستانو او په کی سره دا باندې په دې تصویر لیشي دوستانو چې دا ویډیو کمانډونه چې کوم دی هغه پټیږي او دغه ویډیو تاسو ته ښکاره کیږي دوستانو دغه پلس آپشن دی پلس آپشن باندې دوستانو تاسو کولی شئ تصویر په بېلابېل شکلونو باندې واړوئ زه ورته وایم دوستانو تصویر چې یو تصویر ختمیږي او بل تصویر شروع کیږي دوستانو دلته یو سټایل ماته ورکړه نو زه یو سټایل انتخابوم دوستانو په دغه سټایل یې ماته واړوه په سټار پسته سټایل باندې دوستانو واړوه نو چې هر یو تاسو انتخابوئ دوستان دغه کې تاسو نوم ولیکئ کله موږ ته نوم ولیکه نو ستاسو تصویر به د نوم په ذریعه باندې یو تصویر بل تصویر یعنې خط به راځي دوستانو د خط څخه به وروسته هغه تصویر به د یو تصویر پای او د بل به شروع کیږي نو زه دلته کلر انتخابوم دوستانو تاسو به د رنګ انتخاب کوئ کله موږ چې ته رنګ انتخاب کړه په ډنګ باندې به کلیک وکړئ او په ډنګ باندې بیا دوستان تاسو کلیک وکړئ تاسو زه سکرین باندې درښیم تاسو څه رقم سټایل دی تصویر نه بل تصویر ته ورکول کیږي
تاسو ساني دل شي چې ما ټیکنیکل تیر شلو زغوار ما چې بل سټایل ته انتخاب کوم په دغه سټایل کې ما تراوله ان تاسو مختلف سټایل نه باندې سان تاسو کولای شئ چې یو تصویر نه بل تصویر ته واړوي ندریا چې دوستانو تاسو زه خایم هغه چې راغلی کنه دوستانو دا هم نور سټایل نه مصر شته دوستانو دا سټایل د تاسو هم انتخابولی شئ دوستان دل تاسو په ویډیو سره آډیو یعنی خپلې خبرې هم سب کولی شئ دوستانو تاسو لیدلی شئ چې ما سره څه ریکارډینګ وکړه بل اپشن چې مو سره دوستانو آډیو ده په آډیو کې تاسو مختلف ساؤنډونه آوازونه د خپلې ویډیو سره راوستی شئ نو په آډیو باندې کلیک کړئ په دغه پلس نشان باندې کلیک کړئ دوستانو تاسو کتلی شئ چې ما سره آډیو راغلی نه ده څو اپشن د نور دوستانو پاته کېږي لږ فکر څخه تاسو د دې آواز مختلف آوازونو ته چینج مختلف آواز تیزولی او ماندولی شئ دوستان دلته تاسو ساؤنډ بدلولی شئ یعنې دغه کومه آډیو چې دې ساؤنډ بدلولی شئ او دغه تاسو دوستانو د آډیو چې کومه ده دې آواز تیزولی شئ دلته مو تاسو غواړئ دوستان چې په کوم ځای کې راولئ دې په سټډیو کې راولئ په ښار کې راولئ ایډیټورین کې راولئ یعنې آواز په کوم شکل باندې تاسو غواړئ دغه آواز دلته دوستانو مسره د کراپ اپشن دی په دې باندې تاسو دوستان ما مخکې د مخکې تیار پرته لیفټ طرف ته غواړئ رایټ طرف ته غواړئ کومنټس کې کټ کول غواړئ دې سره کی علاقې کې دوستان دغه آپشن بټن باندې کلیک کوم هیڅ خبرې دوستان تاسو ته بل آپشن درښیم هغه دوستانو لایر آپشن دی په لایر آپشن کې دوستانو ډېر آپشن دی له زه ویډیو راوړم دوستانو لاندې زما همدغه ویډیو ته انتخابومه دوستانو نن ته بیا څو آپشنونه مو سره پاشه په ډګټ سره دوستانو د مینځ ځي کراپ آپشن دی دوستانو ورپسې لاسپیکر آپشن دی ټول باندې دوستانو خاص تاسو ته ما په تصویر کار کړی او دلته په ویډیو کې دا مشکل شو دا آپشن چې یار دوستانو دا د سلو موشن دپاره کاریږي سلو موشن ویډیو باندې دوستانو تاسو لیدلی وي تاسو ته درښیم ګورو دوستانو دغه ویډیو یو څه سلو شوله یعنې سلو روان شو که غواړئ دغه ویډیو تاسو تیزه کړئ دوستانو نو داسې تاسو کولی شئ دا ویډیو تیزه هم کړئ دوستانو تاسو درښیم دوستان تاسو لیدلی شئ دغه ویډیو تیزه شوله هیڅ خبره وروسته دوستانو موږ سره بل آپشن راځي روټیشن آپشن دوستانو ویډیو روټیټ کیږي یعنې سرچپه کیږي یعنې وروستۍ برخه مخکې راځي او لومړنۍ برخه یې شاته د ویډیو ځي دوستانو تاسو زه اوس درښیم تاسو لیدلی شئ چې ویډیو روټیټ شوه ده خو وروسته دوستان بل آپشن چې موږ سره دی هغه روټیشن دی هغه هلته مو تاسو تصویر روټیشن کار کړی او په ویډیو روټیشن کې اډجسټمنټ نو سان تاسو لیدلی شئ دی ټول ما تاسو ته ما د تصویر په برخه کار کړی دی دوستانو ما یو کار تر سره کوي بل چې موږ سره د لاسپیکر ساؤنډ چې موږ ډیولپ او پرمختیا ورکوو دغه دوستانو په دې مې ته هم کار کړی دی په دې مې هم کار کړی او په دغه باندې تاسو وزن بدلولی شئ دوستانو د ویډیو آواز بدلولی شئ بلینڈنگ آپشن باندې نسان هم تاسو تصویر په برخه کې ما کار کړی وو څنګه پر رڼا تیزه وي څنګه بیک ګراؤنډ سره برابر وي دوستانو مختلف آپشنونه پکې وو
دا درې ډاټا چې د دیوان تاسو واړی هغه آپشن نه وي تصویر برخه تاسو سره ما باندې کار کړو نو سان تاسو چې تو واړی دا ویډیو سب کینو په دا بٹن باندې کلیک وکړو جو سن او په سیب باندې کلیک وکړو کو واړی په ایچ ڈی کوالټی کې سب کوي ایچ ڈی کوالټی کې سب کوي یا بل کوم کوالټی ته انتخاب کوي دا ځکه انتخاب شي او په سیب باندې کلیک وکړو دوستان دا سلی دیر شي چې دا ویډیو سیف شونه دوستان کوم اپشن او کوم برخه به شي نو ان شاء الله په راتلونکي ویډیو باندې غواړم تاسو ته هغه نشرو ما هر چې ویډیو مو خوښ وي دوستان کو چې ویډیو مو خوښ وي نو ویډیو سره ضرور لایک او داس خاص خاص ویډیو کان لپاره زمو چینل سبسکرایب کړئ ملاوي کو نور خاص خاص ویډیو کان کې د خدای په امان تاسو